اسی محبت تم خیال لے گا نا دا آزاد کشمیر کے یو امام سیب دے دا جماعت او سلور کالا پس زی صدا سی تاستو خود امامانو پتہ دا جیش پک زر و وزر و تزر و دری زر و لما و تا تنخواوار کو خیال لکڑے دیکھ زدوانو تا میسیج کم امام سیب دا پارا ہم یو میسیج دے او دا مقتدیان دا پارا ہم یو میسیج دے خام ویڈیو با تر اخیر پوری گوری جی او ویڈیو با شیئر کوئی جی دا بازی ویڈیو تاستو ام دا شیئر کوئی مطلب دا چی دا معاشرے تا دیر ضرورتی اچھے تاسو دا محبت دا یو بل چک کو کنا ماو تا خو لمړه پا زوم په کورونو باندې سلسل روپی خیال لیکړي اغه هم دومره کیسې بسی بګه ماو تا کو چې صدر تو یما ازمون پزې کې به په لسم یو لسم ورځ باغه کس پاس چا چې په پیسې راټولول غوسه بشو پکې لګو دې ماو زدا پیسې راوړې او کو نه ولې نه راوړې خیال لیکړي سلسل روپی او د سکول پیسو تم خیال لیکن الله دې مون ټول ماف کړي نو لاولنه مې سې زما د امام صاحب د پاره دې امام صاحب تجب جمعات کے کلم منس کے انت صرف د د منس بس صرف نہ ور کے چ بس ستا صرف دا ڈیوٹی جس بس صرف منس ور کوم جناب پدے کا مصلی چتا ولا اڑے کنا دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام مصلی دا او نبی علیہ السلام صرف منس نہ دی ور کڑے گور تعالی مشری اللہ جل شان در کڑے د خپل علاقے د خپل کلی د مشری در کڑے پ خبر پوش کنا مشری سنگ دا جناب تب دا خلق غم خادے کیم کینی تب روغ لمزی کو سوک بیمار شی غیل به همزی اے کو سوجی د سوک زیل تم چکر وخا کو سوجی نہ سوک راضی ال تم چکر وخا کو چا باندې غم را شی ال تبم ناسی مړے جم دے یا ټول خبره تر استادین زمون یو امام صاحب ماشاء الله س خبر اتر په پکلی کرا للا او جګړه چ بوش وغنا نمازیګر ماخام به روغ کړي وا دومره منډه ترړې والو او غم خادر کې بد ټول شریکو او څوک به بیمار شو ډایرک په ولت لو څوک چې براندل نو تاسو په کو جی بيدا کسولې نه نل صحیح صاحب دې صحیح صاحب نه نو پدی امام باندې بیا ټول کله را ټول ټول کله به بیا را ټول په خبره پوه شي خاص کر زموږ امامانو کې هم دا خبره یو قسم لښتا چې صرف د خپل مانزه سره کاری ته نور خبره تر سره کار نه امام وي بیتاله مشری الله در کړي دا نو دې ټول خبره تر بت سکه مولوی صاحب ته به دې خبرو خیال ساتي چې بې مانه سو خپن شي او د ټول منډو ترول له بده پاره بت سي ځکستان به خلک ګيله کوي تب ایک طرفه په سلام نه کې یو قسم لا حکمت سره به چلے نو ټول خپل خپل خلک به ځان سره چلے نو ته سي بیا به ماشالله ته دخل کو پا بیا به د قشنج تک لزی کنه او دا ټول بده پسې خپي به مخبره مقتدیان مقتدیان د پاره جناب څه خبره ده مقتدیان د پاره ده نه زمو یو ځکه خیال لیکل یو علاقه نو الته خبر را لام وې مدرسې ته خبر را لام وې رجی مخبل امام وشړو امونگ لے وڑو کے شان امامو گورا وڑو کے شان مطلب سا بس گزارا حال پیسے چالی سمرا پیسے یہ روی دری سلور زر روپے بور کو ناغا مولی سے باتو امال ترہ تو آیا آغا استاز استاز ترہ تو آیا چستا کم سے کم 70-80 او 90,000 روپے تنخواہ دا کنا او تپا دیر کم احتجاجو نا کیا خیال لکڑے روڑو نا بندے کلی او چھ دزی کل بل سے دا مونگا گورو کنا ہر یو نو کرے والا مونگا احتجاج نا کھو چھ بھئی پا دے پیسو بانے زما گزارا نا کی گی او 60-70,000 روپے 1,00,000 2,00,000 3,00,000 پورے مونگ لے حکومت تنخواہ را کئی پاگے کم ماو تا احتجاج کھو چھ زما ضرورتو نا پورا کی گی نا زما دا سے او زما آغا سے برکت بیل شے دے گورا دے علماء گورا زیاد تر دا زندگی دے را یو مولوی صاحب شیخ الحدیث او شیخ الحدیث لوی احادیث په بیان د بخاری شریف په حدیث په بیانول او د لوري واده او د لور کنه تا ته پته ده هغه ول خپل پرنیچر ول خرڅ کړو مړه خپل پرنیچر او چاته سوي نه نو دی علماء ژوندګي ور ډیر الله په امتحانات را ولي موتا بو سره مرسته کو موتا بو ول منډه کو موتا سمر په دې نور خبرو باندې دا پیسې شیندو مخ کې بس نه زما نو جناب د مقتدیانو د دې امامانو خیال ساتل پکار دے موتا پہ لگا خرچہ کو دانے چی زر دو دری زر روپے موتا ورکو او جناب چی کل راشو کا نا خیال امکڑے دی بازی مشاراں تا دا پر دو وقت دا سی تڑی کم دے امام سے تیموی پورا دے مخکشا قسم دے منگوی چی نوکرم دے یقینیت ہے بس دے دا بازی خود دے نوکرم نا کم گوری نا اللہ دی مو طول مات کی نو آغازی کی بیتا اس تا پچھا دا سنگا حل ہولی آغازی کی بیا آغا امامت ہم بیاز رنگ نکی کی نو جناب خپل امامان سکو خرچہ پہ کو خرچہ دا زماستا نیبان دی دا زماستا دا مذهب مشران دی دا عیسائیان بھی سمرا خرچے کئی یہودیان بھی سمرا خرچے کئی پا دے پندتان بھی سمرا دا اندوان خرچے کئی دا زماستا دا مذهب مشران دی چی دا موتا پی خرچے کون جناب اللہ برا لسرا کئی او کو نظر دو دری زر روپے او سل روپے را ٹولا وڈا بڑا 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 با او دا امام سے میاش پورا دا جی او میاش پورا دا پیسی رو را پا دری و سلور پینزو
ورځو پلس شل روزو کې موتا نه ورکو مړه نو الله به موږ سره همو کې تاسو سره تو ایزا دغه موتا نه بیا به بیماری باندې وزینا. نو جناب امام صاحب تاسو له هم پکار دي چې مینا محبت او مختدی صاحب تاسو له هم پکار دي جناب چې د خپل امام ضرورتونه پوره کړي منډه ترلو سره وخه په دې موتا خخ کارو صحیح دی انشاء الله الله مو خوشاله کړي.